که دی اوبو مخه نیول کیږي. قسم ورکی طالبان مشران ته وای څو ګاونډي هیوادونه درته ویلي دي چې اشرف غني له منځه ویسئ چې د افغانستان د اوبو مدیریت ونیسي، که افغانان یی او یی او ځینې یې په همدې باورمند سوي دي چې ما د سولې خبرې د زړه له کومې نه دي. وایي ده سره دوی څه لري؟ قسم ورکوي چې څو ته یې ویلي دي چې هر بل څوک منو اشرف غني نه منو. شخص پایس باندې ما سره څه جنجال لري؟ ولسمشر پایس باندې را سره بنیادي جنجال لري، ځکه پیږي چې موږ او تاسې افغانستان جوړو او دوی جوړ افغانستان نه غواړي.